دا ټول موټی ړنګ ده دا ټولې نه پښتنه چې دا چا ړنګ کړی ده چې د خلک ړنګ کړي دي دا فوجو ړنګ کړي دي او چا ړنګ کړي دي د شمالي وزیرستان د میرانشاه سیمې دا بازار چې په یو وخت کې د ګڼې ګوڼې مرکز و دلته خواوشا 6,000 دوکانونه ودانو خلکو پکې روزګار کولو دلته به د سحر نه د شپې تر ناوخته د خلکو دونه ګڼه ګوڼه وه چې د خپې خودو ځای به نه و ولې کله چې ضرب عضب عملیات ترسره شول اوس دغه د میرانشاه بازار د خاورو سره خاورې شوی دی بالکل د دوکانونو د غزړو نښه پته پکې نه لګي او د دې په ځای باندې اوس دلته د پوز او انتظامیې په مرسته یو نوی مارکیټ روان دی جوړیږي مونږ به د میرلي نه راتلو دلته کې دې مارکیټونو دې بازارونو کې هر قسمه د دنیا چې کوم هغه څیز چې نه میلاویږي به دلته میلاوېدو دا به درته وایم دلته به د افغانۍ کاروبار هم کېدو چې افغانستان کومه روپۍ ده ای به خرسون والا دې نه علاوه دلته کې خشک میوجات په د افغانستان نه راتلل چې به راتله یا نور چې د افغانستان څومره پراډکټ دی به دلته میلاوېدو ټایرونه سپیر پارټ دا به دلته په هر ځان ریټ میلاوېدل بیا به دې ځای نه خلکو وړل مختلف بنو ته پېښور ته او د پنجابه پورې به تلل دغه شان لوکل چې څومره د پاکستان نه مال د هغه راتلو به د پرمټ په ذریعه باندې چې به باندې به پولیټیکل انتظامیه باقاعده پرمټ واخیستو او دلته کې به بیا هغې خلکو اخیستل دا مارکیټونه چې زه اوس هم ویژولایز کړم د 2.5-3 کاله مخکې دا یو داسې ګڼه ګوڼه به وه چې بالکل ته حیرانه به شوې چې اوس په کومه پکې لاړ شم دا غوږۍ د ګاډي به پکې تېرېدې نه شول خو اوس هغه نشته هر بیا زه به اپریشن وشو هر سړنګ دی اوس بیا لګیا دي کنسټرکشن روان دی دلته هم د کنسټرکشن چې کوم روان دی دلته چې کوم مزدوران دي تاسو به سره دغه خلک چې بې روزګاره شول د دې دوکانونو نه هغوی اوس چېرته لاړل څه روزګار نه کوي یقینا د خپلو کورونو مخې ته ناستې کاڼي ټکوي د دوی د روزګار ذریعه نشته حکومت داسې اسانتیاوې ورته فراهمې کړي نه دي چې هغوی دپاره فار ایگزامپل دلته دا روډ دی غلام خان ټریډ روډ دی یا دې نه علاوه نور دلته کې داسې یو څو دوکانونه خو شته خو هغو څو کسان په روزګار شول د نور خلک بې روزګاره ګرځي دغه شان ډېرو خلکو په دې کې چې د څومره ولاړ دلته ښکاري اکثر پکې کم تعلیم یافته دي او مزید د زیات تعلیم یافته کولو دپاره د هغوی دپاره هم اسانتیاوې نشته څه سنټرې نشته نو دلته کې ډسټرکشن ډېر شوی دی کنسټرکشن اوس په ډېر معمولي سطح روان دی دا ډېر ښکلی بازار و ډېر ښایسته بازار و دته به موږ راتلو وړکن کې نه سبق پشه و اسکولونه هم پشه ول بیا چې کله دا بازار ړنګ شو بیا موږ لاړو خپل وطن ته موږ یې مسعود د شکتو علاقې سره مغه ده نو بیا داسې وشوله چې اوس داسې ده چې اوس خو بیا ابادي پشه روانه ده خدای ده وکړي چې ابادي راشي امن راشي امن راغلی دی صحیح ده نور اوس دا بازار چې ړنګېدو په دې کې چې کوم هغه سامانونه پراته وو هغه چېرته لاړل سامانونه پته نه ولګېدله خو هر سړي ډېر نقصان ورغی ډېر سامانونه پسې پاتې شول چا دوکانونه پاتې شول چا نه څه پاتې شول چا نه څه پاتې شول کوره سامان خو هېڅ چا ورسره یا نه وړلو خو ځینې خلکو سامانونه ورسره یا وړلو او دا راته ووایه چې د موسیقۍ دوکانونه دلته و د سندرو د کیسټو د سیډیګانو دا کیسټ دوکانونه و د موسیقۍ دوکانونه و دا ډېر خوند یې که ډېره موسیقي وه په میرمشاه کې ډېر خوند و موسیقي به ډېره شوله د طالبانو په وخت کې به داسې دوکانونه چلېدی شول یا طالبانو په وخت کې خو څه ووایه په دا کې ما ته پته نه لګېږي په دا چې موږ داسې خلک یو چې موږ هغه ټایم ښه کم و دا پته نه راته لګېږي چې هغه ټایم ښه څه و کم و اوس پته نشته چې څه وشي تاسو چې به سندرې اورېدې نو کیسټ یې هم دلته نه وړلې کیسټ مې به دلته ورنه وړل اول نه موږ چې کوم مخشه مشران وو د مخشه بوډاګان خلک وو دغو به د میرمشاه نه کیسټ راوړله دا کوم مشهور سندرغاړي یا ماتین دی بال څه خو دغه وي دغه سندرغاړي بیا راتلل هغه کیسټ مې به وړله
دا بازار چې مونږ مخکې لیدلی و دلته زمونږ کورونه وي پکې که نه خلکو ته مې په کریه ورکړي وي دوکانونه مې کریه ورکړي وي او بازار مې چې ولیدو راغلو زه خو ځینې خلک خو بالکل هغه دماغ ختم شول که نه بالکل یې چار پرېږدله که نه دلته او څوک بیماران شول ورسره که نه دغه سره ولې چې کوم بازار و مخکې چې مونږ وو که نه کاروبار و پکې سامانونه وي پکې بلکې زما خپل دلته چې څومره دي دلته چې کوم مارکیټونه لګیا دي که نه دلته د مونږ شپږ کورونه وي شپږ کورونه وي اوس مارکیټونه په لګیا دي اوس داسې دوکانونه مې ورته که نه ځینې سامان و پکې که نه بلکې आज مې د کرنل صاحب نه ما غنم وکړل د 15 لک روپۍ غنم وکړل که نه هلته مې راوړل په هغه ورځ مې راوړل په سبا تکر پې ولګېده اوس ختم شول ته به څونه نقصانات اورېدلي دلته یاره دلته چې هر یو دوکاندار تقریبا کم نه کم دوکاندار 10 لک د 1 ساعت د 2 کروڑ پرې یو دوکاندار ته نقصان شوی دی د دغه مشر خبرې تاسو واورېدې دی وایي چې نوي دوکانونه خو جوړېږي موږ په خوشاله یو خو دوی لا په تیاره کې دي دوی ته لا علم نشته دی چې دلته د چا دغه 15 زره دوکانونه او کوم اصل متاثرین دي آیا دا دوکانونه به واپس عمدې ته ورکړل کېږي په څه شرایطو به ورکړل کېږي په دې کې چې کم مالونه پراته وو د دوی ته کم قیمتي زیانونه اوښتي دي د هغې معاوضه به ورکړل کېږي که نه به ورکړل کېږي دا مو ولیده راځئ د دې نه پس درته په میرامشاه کې نوی جوړ شوی مارکیټ هم ښایم او په هغې کې د خلکو سرګرمۍ هم درته ښایم هر سړی لوندې راشه وي مظلوم جانانو زخمي زخمي شوې شهر په مګرونا ودې مو شیرین وزیرستان هر سړی لوندې راشه وي مظلوم جانانو زخمي زخمي شوې په مګرانا ودې مو شیرین وزیرستان چار په مګرانا ودې مو شیرین وزیرستان دا د میرانشاه نوی مارکیټ دی هغه مارکیټ چې په سونو دوکانونه پکې دي روزګار پکې خلکو روان کړی دی او زه چې څنګه دلته را دننه شوم نو په دغه یو دوکان کې مې چې د موبایل دوکان دی په لوړ غږ باندې سندرې تر غوږو شوې راځئ دا مارکیټ درته ښیم او د دې مارکیټ د خلکو سره لږې خبرې هم کوو محب دا دوکان دی د څونه وخت نه دلته کلاو کړی یاره دا یو دوه هفته کې نو ته یریږې نه چې په میرامشاه غوندې ځای کې داسې په لوړ اواز سندرې اورې نه خو مونږ د خلکو ته امن راولو مې وویل چې لږ امن راشي په سندرو کې د امن احساس دی او احساس یې دی یو او مخکې به د طالبانو په وختو کې به داسې سندرې خلکو غږولی شوې په مارکیټونو کې که نه نه یاره نه به شو غږولی خلک به یېرېدو ترې بس نه به یې غږولی شو او ترانې به یې غږولې نظمونه به یې غږول او دلته د نوي مارکیټ ته چې راغلی یئ دلته د موسیقۍ دوکانونه شته دی چې کیسټې وي پکې سیډیګانې وي پکې او دې نن سبا مونږ سره هر څه ملویږي هر نمونه موسیقي غزل هر شاعر هر څه ملویږي او دلته د ورځې داسې اندازتن څونه دوکانداري کېږي چې خلک درنه سندرې ډاونلوډ کوي یا اخلي درنه څونه دوکانداري به دې کېږي بس دا 30-40 دا 700-800 بچت ورځونه جوړیږي دومره زدري وځي انشاءالله مینوالو دغه ملګری وایي چې د سندرو په پلورلو د سندرو په ډاونلوډ کولو خلکو ته په موبایلونو کې د ورځې 800 روپۍ مزدوري پیدا کوي او د ده په ذهن او په زړه کې هېڅ داسې خوف نشته دی چې ګینې خدای نخواسته بیا به په دې خاوره باندې یو ځل قیامت راشي د میرانشاه دغه نوي بازار ته چې زه راننوتم نو دلته زه وینم چې ځای په ځای باندې که دغه رنګې د ټي ویګانو دوکانونه دي موسیقۍ پکې غږېږي نو هلته د ژوند د ضرورت ټول سامانونه موجود دي د خلکو یو هلچل دی پکې دلته جامې خرڅېږي دلته د کریاني دوکانونه دي دلته د رنګونو د سنیټرۍ د اوسپنو مطلب کم څه چې مونږه د خیبر پښتونخوا په پلازمینه یا قصه خانۍ بازار پېښور کې وینو هغه تاسو دلته د میرانشاه
په دغه بیا جوړ شوي مارکیټ کې لیدای شئ چې خلکو ته د ژوند امید بخښلی دی. د میرانشاه بازار یا د دې سیمې یو وتلی ملک ښاغلی محمد رحمان صاحب را سره ولاړ دی. دې سره خبرې کوو. ملک صاحب هر کله درته وایم ستړی مه شئ. وعلیکم السلام. خیر. ملک صاحب په پروني او ننني میرانشاه کې څه بدلون وینئ، خاص کر په دې بازارونو کې، په دې ژوند کې؟ بدلین خو یې دا ده چې غټه خبره ده چې میرانشاه بازار د میر ړنګ شو، موږ سره ډېر زیاته یې وکړو، خو حکومت در سره وکړو، بل چا نه وکړو. ویلې چې اکه نه که میر بازار ړنګ شو. دویمه خبره ده چې نن د بازار میش ته هېڅ معاوضه نه میلاویږي. د کني نه جوړېږي، خو دا میله نه معلومېږي چې دا کومې دي، دا د حکومت دي، خو دا یې سریې دي سره شخوي. پوه شو امن امون حقیقت ته چې په موجوده وخت کې امن ډېر خوشاله ده، امن صحیح ده. خو موجوده د میش چې څومره تکلیفونه ټولې نیمګړي دي، میش یا پیرانه دي، ریپۍ مې ډېرې دي، درنې ریپۍ رسي، خو میش ته میلاویږي نه. لکه پرې پیسې چې ونایه میش د 12 نر نه پټوي چې څه کې وري. ملک صاحب دا بازارونو کې زه اوس هم نه وینم لکه داسې زنانه پکې نشته دی. دا مخکې نه به نه و که نه اوس داسې ده؟ خو زنانه خو میش رواجي وطن ده، قبایلي. لکه میش دې ډېره پایبندي ده چې زنانه بېدیته نه پرېږدي چې دو په بازار شي یا دو خپله سودو کو. دې میش دپاره ډېر لوی عیب ده. سکولونو ته یې پرېږدئ؟ سکولونو ته سکول خو یې هال چې څه کې په ویلی شوي دی، په هغه نشته پایبندي. او دلته په هسپتالونو کې زنانه ډاکټرانې وي؟ یاره مخته وې ده، خو هېڅ نه یې ورسوي چې شته که نه شته. هېڅ شته؟ شته دی، شته دی. فیض الله خان صاحب دا راته ووایه چې دغه زوړ مارکیټ کې چې کم خلک بېروزګاره شوي، د هغوی نن څه صورتحال دی روزګارونو؟ چې بېروزګاره شوي دي هغه دای نه هغې سره مول اسباب شته نه که نه. دغه ټپرۍ شډنګ دي، دا وګوره که نه، دغه لرګۍ ټپرۍ جوړې دي، په داسې کاروبار کو. او دې کې ډېر غټ نقصان وشو. دامره نقصان وشو چې کی مول اسباب یا په دوبۍ یا په امریکا چې چېرته کاروبارونه یې کړي دي ایر وګټل، دا چې ختم شول. اوس دی نه په دغه ټپرۍ شه لګیا دي، دغه سبزۍ ټماټر پیوزي نه دا خرڅوي لګون. او لکه مثال ډېره کمی کمزوري پر راغلې ده، په ذهنه، په وجوده، په جایدته، په بل بچه ډېره کمی راغلې. او بل خبره دا ښه ده، مو خپله درویش کوله په دوبۍ شه مزدوري کړې ده، ټاله مې چلولې ده، مو ښې کپي پیسې ګټلې دي، بچو نه مې ښه هاي هاي تعلیمونه کړي دي. او دلته مې ښه غټ غټ ټورینه د کمبالې، د پلاستیک چټیانې، د چپلې بوټې باټه او د پلاستیکي دې غټ غټ سټورینه ورته کولاوي. میش ته هېڅ قسم تکلیف نه و، بازار په ړنګولی شی. میش چې څومره مول اسباب و دا ور شو، یو پیلس پیدا میش ته میلاو نه دو. چار په مګرونا ودې مو شیرین وزیرستانه، هر طرف په تو گزار شي قدردانه، و زخمی زخمی شوې. چار په مګرونا ودې مو شیرین وزیرستانه. مینوالو او دا تاسو وینئ چې دلته که په دغه نوي د میرانشاه مارکیټ کې چېرته ګڼ دوکانونه دي، نو هلته ځای په ځای باندې داسې چاپډي پروش هم شته دی، چا پکوړې لګولې وي، چا وریژې لګولې وي، چا تیکې لګولې وي. خلک خوراکونه له راځي، دا خوراکونه کوي. په دغه ټول نوي مارکیټ کې 1.5 پورې دوکانونه شته. دلته چې مونږ د څومره خلکو سره خبرې وکړلې، د زیاترو که چېرته په دې خبره باندې اطمینان دی چې امن ورته په ځای شوی دی، د روزګار موقع ورته په لاس باندې ورغلی. ولې ګڼ شمېر خلک بیا دا ګیلې هم لري چې په پخواني بازار کې د دوی دوکانونه ړنګ کړی شوي او روزګارونه یې ختم کړی شوي، او اوس هم د دې میرانشاه په زرګونو خلک چې مخکې به په داسې وړو وړو روزګارونو باندې بوخت وو، بېروزګاره ګرځي. فاروق فراق، وایس اف امریکا، ډیوا، میرانشاه.